ایله کوم دوستانو دا ویډیو در سره شیر کړئ. شاید ستاسې د ویډیو په شیرولو باندې یو بېوزلي بېوسه بې سرپرسته کونډې یتیم ته خیر ور ورسېږي. دوستانو نن موږ الحمدلله رب العالمین په پروان ولایت کې 200 بې سرپرسته کونډې یتیمانو ته 14 کلمه غذایي او غیر غذایي موادو توزیع برابره کړې ده. دوستانو تاسو پوهېږئ چې په هېواد کې مو بې سرپرسته کونډې یتیمان بېروزګاره او بېوزلي زیات دي چې دوی ټوله زموږ ستاسې مرستې او لاسنیوي ته ضرورت لري. راسئ چې دا اسراف ته نه ووایو، شش کال اسراف ونه کړو، د دغه پر ځای باندې د خپل اضافه خرچي او بېوزلو بېوسه بې سرپرسته کونډو یتیمانو ته ورکړو، د دوی اختر هم ور جوړ کړو، د دوی اختر هم ورته رنګین کړو. څومره ښه خوند کوي چې زما استاد وڅنګ ته یو بېوزلی ورور ولاړ او ښایسته د اختر کالي یې اغوستې. څومره ښه خوند کوي چې زما استاد د ماشومانو وڅنګ ته یو بې سرپرسته یتیم هم ولاړې، ښایسته کالي یې اغوستې او لاسونه یې سره وي. څومره ښه خوند کوي چې زموږ د کور په رقم باندې د یو بېوزلي بېروزګاره او د یوې کونډې و د یو یتیم په کور کې هم د اختر میوه پرته وي. که مو نور په وس نه کېږي، 1 کیلو کلچې خو کومک ورسره کولی شئ، یو جوړه چپلکې کومک یا یو جوړه کالي خو کومک ورسره کولی شئ. هیله کومه دوستانو د بېوزلو سره په مرسته کولو د الله جل جلاله رضایت حاصل کړئ، د رسول الله صلی الله علیه وسلم سنت را ژوندی کړئ، مسکا خپره کړئ او د بېوزلو دعا واخلئ، دعا تقدیر بدلوي، جنت وګټئ. الله سبحانه وتعالی مو ټول طاعتونه، عبادتونه، زکاتونه، صدقې قبول مقبول وګرځوه. پر ژوند و رزق، صحت او کورنۍ مو برکت شه. با عزت او سرلوړ دا دی د خیر سره توضیح یم. همادات.